اسلام علیکم امینه والو، څنګه استه ټیک ټاک؟ امید لرم چې ټول با ټیک ټاک یوي. امینه والو، دی ویډیو کې تاسو کته شي زمنګ دا مرګره وګي پخی دیتا انګلیش کې میز کونم ویلې شي. امینه والو، ډیر په خسته طریقه سره دی پخی دی مرګری لما ته پوسم کو مال چې دا وګي تاسو د کم ځله راوړی نو دی او ماته ویل چې دا وګي منګ د باجوړ راوړو. باجوړ کې دی کال کې ډیر خسته وګي شي، ډیر مزیدار وګي شي، ډیر زبردست ذایقه ده. ستاسو باندې موږ ټرایم کو، نو ګورو اوس دا به موږ خپله ټرایم کو او دا ټول پروسیس به موږ ستاسو سره شریکو. چې دا څنګه دی پخی په خسته طریقه سره، ډیر مزیدار طریقه سره دی پخی. امینه والو، ورکوټي ویډیو د ټولو وګورئ، ډیره مزیدار ده. د مرګرو سیم شیر کوي، خاص کر کم مرګري چې د ملک لبار دي، مسافر دي، دا غو سره هم فارورډ کوي، هغه ته مو لیږي مسافر مرګري. دا ویډیوګانې ډیرې خوښوي. امینه والو، دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، دا د بیل نشان ښکاری، دا د بیل نشان مر سره وهي او دا یوټیوب چینل مخته شیر کړئ. ټول مرګري د خپل ځان خیال ساتي. ډیره مننه، جزاک الله خیر، د الله فامان.